زه په لسم صنف کې وم، شروع د لسم صنف وه چې موږ طالبان راغلل او مکتب نه معنی شو. نور دغه ډېر یو د مایوسۍ شپې ورځې وې او هېڅکله زما د یاده نه وځي. په دو چې زه او زما خور دواړه په کور پاتې شو، دا 15 ورونه ماشاءالله مکتب ته تلل، دغه ډېر بد تاثیر په موږ باندې وکړ، روح او روان او فزیکل د هر نگانه. اگر دی موږ ډېر یو ګل پلار وه چې فعلاً نشته، او هغو به موږ ته همېشه وی چې دوه جمع دوه څلور کېږي په ټوله دنیا کې، که ته په مکتب کې ووی او یا که ته په کور کې ووی، که هرې خوا د دنیا ته لاړ شي دغه به تغییر نه شي. زه به تاسو ته په کور کې درس ویم، او ته موږ ته همېشه په کور کې منظم درس وی. ما خپله د قلم او د کاغذ مشکل درلوده، او زموږ مور او پلار دواړه کار کوله. مور هم استاده وه او پلار هم انجینیر وه. کله چې طالبان راغلل دواړه بیکاره شول، په کور شول. یو ټاکسي باندې د ما پلار کار کوله، په هغو کې به چې راغلله د شپې نه به پیسې تقسیم کړل چې دا د اوړو پیسې مثلا یو من اوړه به موږ اخیستل. شرایط تېرېدونکي دي، او پلار به بیا د موږ د کورس پیسې یا د ما مثلا د ما د خور د قلم او د کتابچې پیسې یا د ما د 15 ورونو پیسې جدا ایښودلې. په هغو هجرت دوره کې موږ نه بیا امتحان واخیستل شو چې هلته زه او خور مې دواړه کامیاب شو. موږ خپل سن ستاندرد لیول ته چې زه دولسم صنف ته کامیابه شوم، او د ما ښه یاد کې راځي چې معلمې لاس راکړه ماته چې د امتحان د نتیجې نه خوشحاله وه، او خور مې لسم ته کامیابه شوله. یعنی موږ سم د خپلو ورونو سره برابر وو. ما خورانو ته یو غول لورانو ته د فامیلو زړه بدېږي چې په دوی خو درس وو هغه بند شي، اما په کور کې هم څوک نه وي ورسره چې دوی سپورټ کا یا درس ورسره ووي. دلته چې راغلم بیا چون محیط نه وای وه، ژبه مې نه وه زده، خلک نه وو، دا فتن تک دنه ډېر شدید منټل هیلت مشکل سره مواجه شولم. ډېر شدید د شپې نه به مې خاوند کار ته تلله، د ورځ نه به زه و دی وو، زه و حکیم جان وو. د ما خاوند حکیم جان نومېږي، حکیم نومېږي خو جان زه ورسره اضافه کړم. د موږ وخت نه چې ما درس شروع کړه په 2015 کې، ما خپله ډیګري واخیسته فزیکس اند بایو کیمستري دواړه. دغو جریان کې د ما څلور اولادونه وشو، څلور وړم دلته تولد شول او رالوی شول الحمدلله. ډېرې خبرې ما تېرې کړې چې په اجتماع کې به خلک غږېدل چې خاوند ته اولادونه پرېږدي او دا څه درس وي. الحمدلله اوس شکر ووتلو د هغه حالت نه. زم کورنۍ مې هم خوشحاله، خاوند مې هم خوشحاله دی. ډېر کومک د ما سره حکیم جان وکړه، پسته پلار نه مې چې کله چې یوه ښځه واده شي اولاددار شي، بیا ډېره سخته ده چې ته وظیفې ته لاړ شي یا کالج ته لاړ شي یا درس ووي. فول ټایم درس اسانه نه ده. یو کال ما افتخاري کار وکړ د ما د اولادو په مکتب کې، او د خپل پی جی سي مې واخیسته، ټیچر ټریننګ کوالیفیکیشن، دوه کاله مخکې. مسلک د ما فزیک او بایو کیمستري ډیګري ده د ما، او فعلاً اوس معلمي کوم په یوه های سکول کې دلته په انګلند کې، او الحمدلله اوس دغو ځای ته معلمي یو وظیفه ده چې اجرا کوم او انجای کوم ډېر زیات. زه اصلا دغه توقع ما نه درلوده چې زه به انتخاب شم په دوشتمانه. ډېر هلته نور داسې زحمتکش خلک وو چې اصلا ما ځان مقایسه کولی نه شوی ورسره د دوی سره. او کله چې ما نوم واخیستله، خپلوانو دوستانو مور مې ډېره زیاته خوشحاله شوه. مور مې د موږ د پلار 15 میاشتې کېږي چې په حق رسېدلی، او مور مې ډېره زیاته خفه وه. مور هغه حالت مې راپورته شوه اوچت، او هغه ما ته ویي چې دغه ما ته خدای پاک یو سبب جوړ کړه، یو وسیله شوه چې زه راښه شوم. او د ما همیشه همیشه ارمان دغه دی چې ما پلار وه چې زه دغو ته انتخاب شوی وم، او دی ډېر خوشحاله وه. اما چې ما جایزه واخیسته دی نه وه، دغه ما ډېر زه اصلا غږېدی نه شوی یا هم څه شی ویلی نه شوم کله چې جایزه مې واخیسته.
ما ډیر غوښتل چې دا وي، اما زه پوهیږم هغه ما سره شته دی او خوشحاله دی او افتخار کوي په ما باندې. ډیر لوی پیغام خدا دی چې هیڅ وخت ماتې نه شي، اگر چې وړه خبر نه ده کله چې درس نه یو حق چې خدای انسان ته ورکړی وي او هغه بنده ته واخلي او هیڅکله ماتې نه شي او هیڅکله تسلیم نه شي شرایطو ته. دغه په دو معنی نه ده چې فزیکلي جنګ او جنجال وکړي، معنی ده چې خپله خپل کوشش وکړي، خپله خپل سر کار ته کوه، خپل کار په کور کې وکړه، خپل درس په خپلو کورو کې ووي یا ځان یو مسلک ته ورسوي. هغه که هر شی وي، حتمي نه ده چې اکادمیک وي، خیاطي یو مسلک یو شی وي چې دوی خپله په انډیپندنت وي، خپل ځان ته په خپلو پښو ولاړ وي. امام دغه خواهش دی د ټولو افغانانو نه او د ټولو مسلمانانو نه چې خپلې ښځې پرېږدي او ښځو ته دغه چې خپل ځان ته وخت ورکړي چې درس ووي. درس تعلیم په قرآن شریف کې ویل شوي چې هغه کسان چې پوهیږي د هغو سره چې نه پوهیږي برابرند نه دي خو